وه چو میوانیان با وی ترکو یالا درنو دوستانو د طالب دلی چارواکی وای چې زابل کې ساتل لیدلې ماشوم حیدر وفات شو. د زابل ولایت د رسنیو او کلتور مشر شرافت ویار نن د جمعې پورز رسنیو ته وویل چې د زابلی ماشوم حیدر د ژغورلو ډلو نن سهار د هغه جسد ترلاسه کړ، خو له بده مرغه چې هغه وفات شوی و او د ژغورنې ټیم ونه توانېدل چې هغه یې ژغورلی وی. هغه زیاته کړې چې له څو ورځو راهیسې په زابل ولایت کې یو وړوکی ماشوم یوې ژورې ساه ته لیدلی و. نن مو د هغه جسد ترلاسه کړ، خو بدبختانه ژوند یې له لاسه ورکړی و. د حیدر په نوم ماشوم چې شاوخوا 15 کاله یې عمر درلود، چې درې ورځې مخکې د زابل ولایت په جلدک سیمه کې ساه ته لیدلی و، د تیرو اوو ورځو څخه د هغه د ژغورنې اپریشن روان و، خو د ژغورنې ټیم د ده په ژغورنې کې کامیابه نه شول او دغه د حیدر په نوم ماشوم د ساه دننه وفات شو. انا لله و انا الیه راجعون. دوستانو، د زابلی ماشوم چې څو ورځې مخکې د برمې ساه کې لیدلی و، معلومات هم دومره و. د نورو تازه او په زړه پورې مطالبو لپاره پښتون ټایم چینل همدا اوس سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو مو په لوی او بخښونکي رب سپارم. د لوی الله په امان.